اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ډیر مننه تاسو په قیمتي وخت مونږ راکړو ډیر زیات مشکور یم چونکی د پاکستان تحریک انصاف د منشور د لاندې وخت یې یو ادنا ورکړی سیټ سره وخت یې او پی کے 49 سوالې سره تاسو ته پوښتنه ان شاء الله ولې چې کوم فیصله زمونږ عمران خان کړی دا یا پارلیماني بورډ کړی دا او زمونږ په سابقې پی ایس باندې غی ٹرسٹ کړی دی غی دوباره بروسه کړی دا ایز ا ورکر زه ډیر زیات اپریشیټ کوم ځکه قدرتی بد مقابل دا ٹکٹ بل چاہتا میرا شو ہوئے نو کی دی جی ما با غفل ایکٹیویٹیز ہم آگا شان کول و آگا انرجی با میں آگا شان نوا چونکہ پتی وجہ داوے ہم چھتو پہلے جم زمان دال کی نا خبر دے چونکہ پنزے کالا ٹیرے ورکی اور کسا کسا کسلے دا نو پکولے دا آگو او پکولے دا عمران خان چھتا خلو غلطو نما دیر اس دکر کری دی نو کفدے مالا بیا مکراک لنو زبا انشاءاللہ آگا پتا خلقو ما دا خلو غلطو ازالی بزرکو سدم روستم والے سر تو پہلے جم پہ بہا کرونا کری دی مردان کی پنجے کون سے پنجے پنجے بیگان بھی وہ سپورٹس کمپلیکس پر بکچانی جھوکڑی تحصیل پر بکچانی رہوڑی ریسکیو ڈبل ون ڈبل ٹو بچانی رہوڑی مجھ سے دو سٹیشن دی تحصیل کاٹ لنگ لم ریسکیو رہا لہا تحصیل رستم لم رہا لہا وہ دا پریشتوں پشان پر دے پردو کسو کی گرزی اور چھے کم متاثر رہا رہا گئی لے ریلیف پر گئی ایز اوور کر آتا سو تا پوزو کچھ دور کر اسی ریکشن ہے پر تو پہلے جم باندے دا مرگرو پول ٹرسٹ رہے پورا بھروسا دا پورا پلت توانے پر سرپ کو در دو بجو پورے بیگام ناستو تیر کار لے میٹنگوں نے بیگام کری دی سبا جمعہ رس دے انشاءاللہ ولی زی زمان پہ چار ولی یونین کونسل کی تیر میٹنگوں نے کار لے میٹنگوں نے نکات سے چونکہ یوں میٹنگ دو بجے چکم دینا بدا جلسی شکر اختیاری دکھا چیزا دلتا دا پپل ایکٹیویٹیز کو دلتا دا پپل ایڈیل کو او انشاءاللہ ولی زی چکم مرگری چچا دا ہلک کروا نو پکولی او ایزا ورکر دا عمران خان سپائی چاگا غیسر اسٹامم جمع کرو بیٹے بیٹے جمع کرو چھ زبا دا پاٹے ار پیسلا بزو منظوری ماتا دا سے کمان ٹکٹ تے اپلائی کرو دا سے کنور مرگرم ٹکٹ تے اپلائی کرو چھ چونکہ پیسلا تو پہلے جن سے پاک کے رالا مونگ مغی سر دست بردار چھو اور دا غیر پس اگر سرکاری کا حضون نام تو کیلہ مونگ تلی دلزے گا چھ بڑے پیسلا بانی مونگ تو شاہ لیو مونگ تو بدے کے خیر بھی انشاءاللہ لیزی اور یو دا مونگ مرگرے دے دا مونگ دا پی ٹی آئی آخو باقی دے شمولیت نو کرے زی گارنٹی دے بلکہ جزا دا 2009 ندلتا دا 2001 نزو دا چین میں نزو پاٹے ور کرے ماں دا 2001 نزو ووٹ رے ماں وہ ظاہر ناظرین چکم زمونگ مشر دے زمونگ عزت مند دے ننم دے بیا با میمون میں قدر کو وہ آغاز ذات اللہ لے نخپلی منگ دے جلگو آغا سسٹم پی شروع دے چھے غم را ہوڑی پاکستان تحریک انصاف تا دا اخپل چکم آغا خلق نامہ جمع کرے وچے دا غی پاس تحریف کی اور تو پہلے انجم بے انشاءاللہ لذیذ دا بزر ثابتوں دا به ان شاء الله الله پاک په زمونږ امداد الله پاک امداد برا سره او دا به تاسو ثابتوم چې په یو خلی کې خپل پرې موږ 4000 غټلې او په پینځه کال کې دوه اویر سره راغلې او په دې جو تمر کارونه کړې دي چې ان شاء الله لږ دا په پلس در لید باندې تاسو ثابتو درو دې ایمان تاوان دي چې پلس در لید دا موږ نو نو نه غټو زګه د سودم رستم هور کې اویر سره د سودم رستم هور کې عقل او شعور راغلې ته بد غلط او صحیح چیز معلوم شو دا پاکستان تحریک انصاف تو منشور دا لاند مو پینزه کالا وقت دیر کلی مو خلق ورغلا و کڑی نوی نین چالا و لزیز گتا پس همون گئی تیگه انچاس که مختلف کاندیڈیٹس خل کلا مراحت و مرکی لگیا دی نو پتا گیا والی سرا او دا کارکن چه کم ستاس و کارکن دی آخی تا یو سن میسیج ورگا ورگا دا دل کی مدی کوسچن تاسو کو چونکہ مختلف مرگری رو تیری پچا پسی نیگیٹیو پوائنٹ دی اچھا نو چھتا ارے یو سرے پہ یو جذبہ رہو تھی جماعت کام خدمت اکڑے وہ افسوس سرے ہوئے جس صرف کار الیکشن تپاتی شی نو خانان رو زی غٹان رو زی سرمایہ دار رو زی پکار دائی چیزیں دا چکم مونگ 2013 کی تو پہلے جم پاس شو نو پا آگا ٹیم کی مونگ تبتی مقابل دیر ٹیمونو دیر پاتے ہوئے وہ چک کرے تو پہلے جم پاس شو ناگی دا آگا ٹیم نے ایپسٹ شو مکمل دا سڑی چی پہ ویکٹ پاندے سڑے بولٹ چی
زما دا یقین دے زما خپل مازغ دا وی زما خپل کل دا وی عمران خان سپاہی کزا پا ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کی دل تک پیل شوی ہوئے ما بدا خدمت داغین بھرپور طریقے سر کو چھے انشاءاللہ مال با اللہ بلا موقع راکی ناغی سر اپنے تزدہ ہوئے چھے سنگ سائبیری انبرٹ پرشیا کی دیری ووریو چھے نغیل تاو تا خوراک نمی لائے گی نو راشی پاکستان تا گرمی و بولا افغانستان تا راشی دل کشان دا غٹان خلق دا زمان دا معزز رونا پا مختلف طریقو باندی راشی سر شپاک میاشتی کمپین تا پاتی شی نغی بیا غور گواری بیا مرغات ورکی زخپل ورک کرتا کی دیشی زبا غلط ہے کی دیشی زبا رائے غلط ہوئی او کل شپاک میاشتی خدمت پاندی نکی گی وقت کے پل عمر کو اگر ار پارٹی وی کو اگر ار یو گروپی انشاءاللہ لذیذ دا عوام میں مرگتیا کی چسنگی دا پاکستان پر بھی انصاف کر رہا پا وڑو خبرو پا نظر روپو پا گاڑو پا موٹر سیکلو پا چنجانو پا دے باندے پل زمیر مہار سوے پا دے دخپلو بچو امن مہار سوے پا دے باندے رخپلو بچو سکول و تعلیمون مہار سوے پا دے باندے رخپل دسو دم روستم دیر پورا حالو دیر غٹ کرائیسیز بودتا یو کس پو لیڈنگ بیک او شرط او پکمار بو پسیو الحمدللہ دا پاکستان تحریک انصاف چی قانون سازی وکلا دا غیر دلان دے نن زو زما بلا لانجی دی این پی والے سر زما بلا لانجی شوی دی صرف پا دی چی دا پاکستان تحریک انصاف سوڑیم زہا کا خبر کم دا حق خبر آواز کم دا الحمدللہ زمان پا ہم کی اویرنس را غلے دے دا نور مرگری دا حپل تا ونائی دے تا بیزای نسار کفی چی تا بل زیتر علاج چی یونین کون سن چار ونائی دا اخکارا پیغان مور کم دا را دے خور اسپائی دے چی دا سترگی غلی کی دا بی بی خدمت پم کی دا بابا خدمت پم کی دا بچی پم کی سکول تا پم چکے انبیرنس دے زی چی دیر ٹیکس تا پیسو دا پارمم دی دا پاکستان تا ریکن ساتھ دیم بیئے سرم جنگ کی دا دی حق بلی کسو کروڑی انشاءاللہ تھینک یو تھینک یو دیر امنا نور